یو بیس دا وچېړو شو چې افغان ګوره زه یوه خبره کوم د پښتنو درې علاقې درې لهجې لري یو پښتو پښتون هغه ځان به پښتون بولي څوک پښتو بله لهجه ده پښتو هغه پښتون یو لهجه ده پښتې هغه پښتین وایي خپل ځان د کندهار نه واخله تر کویټې پورې دا خلک لهجه یې پښتو ده شین دی پکې هغه لفظ پښتون استعمالوي د غزني نه واخله تر کرک پورې تر بنو پورې دا خلک پښتې لفظ یعنی پښتو ژبه ته هغه پښتې وایي هغه پښتین لفظ استعمالوي او داسې د کابل نه واخله تر پېښوره پورې دا خلک پښتو لهجه خین وي پکې نو هغه پښتون لفظ استعمالوي دا د لهجې سره تړلی دي افغان د پښتون یا پښتین لفظ دا د دغو قامي لفظ دی افغان که د یو لهجې وي که د بل لهجې وي ټولو لپاره یو هم دی مشترک هم دی دا د یو نسل نام دی یعنی ته دا نشې ویلی چې مومند چې هغه ایخوا په افغانستان کې اوسیږي هغه نسل نام یې افغان دی او دیخوا چې اوسیږي د هغو دا نسل نام دغه نه دی دا څوک هم نشي ډیفاین کولی دا نه پاکستان ډیفاین کولی شي نه یې افغانستان ډیفاین کولی شي ځکه چې دا خدای پاک ډیفاین کړی دی دا قبیلې دا قام دا خدای پاک پیدا کړي دي الله پاک په قرآن شریف کې فرمایي ما تاسو قبیلې پیدا کړې د پهچان دپاره چې تاسو دا پهچان نو دا د دغو خلکو پهچان دی په دې کې دننه د چا د علم کمی کېدلی شي چې یعنې هغه په دې کې څوک څه وایي څوک څه نه وایي نور دا د نسل نام دی د دنیا په یو لیبارټري یا د تاریخ په یو کتاب کې څوک ماته ثابت کوي چې نه دا دروغ دي پښتون یعنی مومند شینواری وزیر مسعود یا څوک هم یوسفزی چې ایخوا دی هغه بل نام لري چې دیخوا دی هغه بل نه د دوی ژبه هم یو دی د قام تعریف څه شی وي د قام تعریف دا دی چې هغه یو ژبه لري یو قسم هغه ژبه هم یو وي تاریخ یې هم یو وي کلتور یې هم یو وي او مخصوص جغرافیه وي یا نه وي خو دغه شیان چې یو وي دا یو قام دا د پښتنو تاریخ هم ژبه هم کلتور هم دا یو دی پاکستان خپله په خپل آیین کې وایي چې دا یو فیډریشن دی فیډریشن څه ته وایي د مختلفو قامونو مجموعه ته وایي چې ډېر قامونه سره یو شي یعنی مطلب بلوچ سندھی پنجابی کشمیری گلگت بلتی او چترالی او داسې پښتانه دا مختلفې ژبې لري خپل تاریخونه لري خپل ځمکې لري او خپل روایات لري دوی په دې شیانو کښې د یو بل نه مختلف دي دوی دلته سره جوړ په څه شي دي په آیین جوړ دي یعنی نسلونه دا بیل بیل دي زما سره هغه اوس هم هغه چې کوه حدیث شریف هم یو ملګري راځه دی نو هغه وایي ابوذر رضی الله عنه سره هغه کړی دی چې پیغمبر سلام ویل څوک هم چې د خپل نسل نه اوړي د بل نسل سره خپل نسبت جوړوي چې نسبت یې نه وي نو هغه ځای به اور وي نو دغه دا هم چې دا په اسلام کې هم نه دي جایز چې ته د یو نسل یې ته ځان د بل نسل یعنی اخته اړوي دا خو نشي نسل خو په دې حواله سره بیخي کلیر چې دا یو دی ته کستی پښتون بولې که پښتین یې بولې که پښتون یې بولې که افغان یې بولې که پټان یې بولې چې څه نام هم ورکوي ژبه کلتور تاریخ دی چې یو وي هغه په نسل باندې یو وي نو په دې هکله باندې ډېر کلیر دی یعنی زه پښتین یم زه پښتون یم زه پښتون یم زه افغان یم چې پټان راته وایي پټان یم که نه دا هر شی یم په دې باندې هېڅکله ته په یو طریقه په د علم په بنیادونو د انسانیت په بنیادونو په مذهبونو کښې دا شی نه چینج کولی شي دا نه چینج کېږي نو په دې باندې ځینو خلکو هغه خپل غږ جوړ کړو چې نه که تا مطلب دا وویل چې زه افغان یم دغه مطلب دی چې زه د افغانستان یم ګوره افغان د نسل نام دی افغانستان د ملک نام دی نو په ملک او په نسل په قام کښې څوک فرق نشي کولی د دې علم ستې ګوره د ده دلیلونه بیا ستې اوره نو څه شي ته به ورته کښېنې د څه کوم دلیل به دی وایي په دې کې نو دغه خبره
په دې حواله سره یعنی هغه ده بله خبره